دوم خصوصیت دا ده چې الله پاک په دغه میاشت چې شیطانان وتړي، صفدت الشیاطین او سلسله الشیاطین، بعضی روایتو چې مردت الشیاطین راځي، سرکش شیطانان، بعضی چې مطلق راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله پاک د جنت ټول دروازې کلاو کی، د جهنم ټول دروازې بند کی، او شیطانان الله پاک وتړي. په دې چې حکمت څه ده، وجه څه ده؟ وجه دا ده چې په دې شیطانانو په تړلو چې دا جنت ته جهنم خبره اسانه ده. دا به تاسو اورېدلې، دا د شیطانانو تړلو چې به تاسو ته زه پوینټ تر وښوم چې دې چې وجه څه ده، ولې خدای پاک شیطانان تړي، ولې شیطانان بند سي. دغه دوه وجوهات علماو بیان کړي دي. یوه وجه دا بیان کړې ده چې موږ کله یو غلط کار وکړو، کله یو ګناه وکړو، نو هر غند موږ په شیطان ورړو چې بس شیطان دوکه کړنه، شیطان غلط کړنه، شیطان تیر باسنه. دغه څه ده کنه؟ دا موږ چې وایو چې شیطان تیر باسنه، بس شیطان دوکه کړنه. الله پاک فرمایي چې نه، دا څه نه ده. راځه دا شیطان زته نه دالې کوم چې تا ته لږ کو د خپل حیثیت پته ولګي چې تا فطرت دا ګنده ده او کتا شیطان دوکه کوي. نو خدای پاک یو نام ده المقسط، خدای پاک انصاف ده. خدای پاک وایي چې په شیطان خامخ الزامات ما چو، شیطان موږ دشمن دی، شک نستا. شیطان یو لسمیاست موږ سره لګیایي، خو خدای پاک وایي چې دا څه نه ده چې لکه شیطان هر وخت، مطلب د جن خلق فطرتن بای نیچر دغه فطرت داسي چې هغه ته د شکر توفیق نه ملاويږي. نو چې کوم سړی د روزې په میاشت چې بدل نسی، لکه روزې نه اول د شکنجا واهیات فضول ژغیدا دا کوله، روزې په میاشت چې هغه روټین ده. د روزې نه اول هل مونږ نه کاوه، د روزې په میاشت چې هل مونږ نه کوي. د روزې نه اول چیرې قرآن مختنج داو، د روزې په میاشت چې قرآن تلاوت نه کوي. د روزې نه اول شکر توفیق نه و، روزې چې نستا، نو دا سړی دا قطعا نه وایي چې زه شیطان تیر باسنه، شیطان دوکه را کړله، شیطان ما سره داسې وکړه. نه، دا سړی د صرف او دا خدای پاک ولي کوي، دا دې پر چې ګوره الله ډیر کریم او ډیر مهربان ذات ده. خدای پاک وایي چې انسان ایولس میاشتې خو ته په تیارې چې پروت وې رایسا، او زمو قدر کوم که چیرې حقیقت دغه سین لږ کو په خپل ځان سوچ وکا، نن هته زمدای رایسا. نو الله جل شانه یو طرف ته خپل عدالت او انصاف قائمي، بل طرف ته مشتمو کرا کوي چې انسان په دې غلط فهمي چې موسا چې ما شیطان دوکه کوي، شیطان د دشمن دا. خو تا ته زیو مقدر کوم رایسا وګوره خپل جان جج کا، خپل طلب لاسونی سا چې آیا ته فطرتن خرابې او که شیطان دې دوکه کوي. کچېره ته پروزه چې روغ مسلمانې اتا زندگی چې فرق رایسي، نو بیا د شیطان مقابله کوا، بیا د شیطان نه امن غواړه، بیا د الله نه مدد غواړه. خو کته چېرې فطرتن تا په فطرت چې فساد ده، بیا په خپل جان سوچو که خپل ګریوان ته وګوره. دا یو وجه علماو بیان کړی ده. دومه وجه علماو دا بیان کړی ده چې کله الله پاک شیطان د خپل دربار نه وباسه، دا ولې وسله؟ دا وجه چوا، دا وجه دا و چې شیطان د ما نیکه اتا نیکه آدم علیه السلام ته سجده نه وکړه، د الله حکم نه ومانه، د ما او د تا ریټه په دغه مزکه تسلیم نه کړ، د ما او د تا خلافت په دغه مزکه تسلیم نه کړ. به شیطان کله داسې وته به ورته چې ټیک د تا خو زه وباسنه، لأغوینهم اجمعین، ورته چې دا به یاد لره لکه موږ پښتو چې ورته وایي کنه چې داسې په ژیره لاس تیر کې چې ټیک ته بیا بسره وکتس. خدای پاک ته ویل چې تا خو زه وباسنه، خو لأغوینهم، دا انسان به زه د تا د لارې نه خطا کوم او زه به ګمراهۍ طرف ته راولم. بیا دلته خدای پاک چیلنج ورکړ. خدای پاک ورته ویل چې شیطانه دا خبره ټیک ده چې ته خو به دا انسان دا به ته ګمراه کوې، دا به ته له ما نه پرده کوې، دغه به ته د ما د نافرماني تربیت ورکوې، خو
فبعزتک لاغوینهم اجمعین. شیطان دا قسم ورته وکړ چې یا الله ما دې تا په عزت قسمی چې زه به د انسان دا اولاد گمراه کوم. بیا خدای پاک دا ورته ویل چې ان عبادی لیس لک علیهم سلطان. شیطان دا وار وا چې کوم د ما بندي آبته د ما د لارې نه خطا نکې، چې کوم د ما بندي آب د ما د لارې نه خطا نکې. بیا شیطان هدا ورته وایي چې الا عبادک المخلصین، او دا د چې کوم تا مخلص بندگانی یغه باندې به ما زور نه رسیږي. علماء لیکل دي چې دا چیلنج خو شیطان او الله پاک په عالم ارواح چې یو بل تور کړه. نو په دغه دنیا خدای پاک شیطان وتړي او خدای پاک دا وایي چې انسان زمو قدر کوم واستو وایا چا کوم د پلان نه کې دشمن وو هغه طرف ته جه کایما طرف ته راځي. ما خو ته الته وګټلې چې ما ته په مزه کې خلیفہ جوړ کړي، ما خو ته په خاطر د خپل دربار نه وباسه. خو انسان ته اوس نن فیصله وکړه چې شیطان زته نه څنګه تکوم دا زتنه اوس ته فیصله وکړه چې ته د ما عبادی مخلصین ته شامل یې که نه شامل. نو دوستان روزه میاست دا صرف د خپل جان د جج کولو د خپل جان د تللو میاسته. الله موږ ته موقع کړی دا چې خامخا په شیطان باندې الزامات مه وایو، خامخا دا مه وایه چې زه یې خطا کړم. دا فیصله وکړه چې تا خپل نیچر تا خپل فطرت دا څه شی ده. الله پاک فرمایي چې شیطان زه ته نه سایډ ته کوم، د هغې ته غم مه کوه.